السلام علیکم امید لرم چې تاسو په ټول ټیک ټاک وای زمانوم عبدالخالق خټک دی تقریبا 15 کال شو په دې میډیکل فیلډ کې یم جی نن ویډیو ډیره امپورټنت ویډیو دا اسپیشلی دا د فیمیل د پاره دا او د فیمیل کې هغه فیمیل د پاره ضروری ویډیو دا چې کوم فیمیل ته د حمل وی یعنی اکثر په حمل دوران کې فیمیل دا کوشن ډیر زیات کوي چې کم قسم خوراک دی ته خوړل پکار دا او کم قسم خوراک دی ته نه د خوړل پکار دا ټول انفارمیشن به انشاءالله په دې ویډیو کې زه شیر کوم اخیره پرې ویډیو وګورئ اول خبره دا ده چې د حمل په اولو درو میاشتو کې یو فیمیل ته اکثر سهار ټیم کې زیاتر الټۍ وته ورځي یا زړه وته کچا کچا کیږي نو دوی ته په دا پکار ده چې هغه خوراک ته کوي چې کم خوراک د دوی وجود زر زر هضم کولی شي داسې خوراک ته کلم نه کوي چې دا خوراک د دوی په وجود باندې بوج جوړیږي یوه خبره دویمه خبره دا ده چې کم خوراک دی کوي په دې خوراک دوران کې دی وقفه کوي یعنی سهار کا خپل نشتا وکی نو کم از کم دونی مو درو غنټو نه پاسم کا فروټ وخري یا بل څه وخري هغه خدي دغه شان غرمې روټۍ او د مخام روټۍ په میانس کې څه نه څه خوراک هم پکار ده دغه شان د حمل په اول درې میاشتو کې هغه خوراک هم پکار ده چې کم کې ویټامین سی وی مالټا شو کینوان شو او داسې سلاد وغیرہ یا فروټس وغیرہ یا جوسز وغیرہ د دې استعمال ډیر زیات کول پکار دي ولی چې دا خوراک چې کم دی وجود یې زر ډایجسټ کوي هضم کوي نو داسې مریضانو ته په اولو درو میاشتو کې د دې خوراک په استعمال سره الټۍ نه ورځي او زړه ته هم نه شيږي نو د دې خوراک زیاده تر تاسو استعمال کوئ ولی چې د دې خوراک سره تاسو ته څه نقصان نه شي رسیدلی مل په دویم ټرایمیسټر کې یعنی د درو میاشتو نه پاس چې کم ټرایمیسټر شروع کیږي نو په ده کې مریض ته پکار دي چې دی بیلنس ډایټ خوري هغې کې غوښه ده هغې کې هګۍ دي دال دي چوپړ دي دا ټول سیزونه یو فیمیل ته پکار دي چې به کثرت سره خوري خو د یوې خبرې به ډېر زیات خیال ساتل پکار دي چې کم خوراک دی کوي فار اگزامپل چې کومه دی غوښه خوري هغه غوښه چې کومه ده صحیح پخه شوې وي کچا غوښه دې بالکل نه خوري ولې کومه غوښه چې کچا وي صحیح پخه شوې نه وي دا فیمیل که دغه غوښه وخوري نو داسې څه نو د دې غوښې په خوراک سره په خوړلو سره دې ته د ډایریا د دستونو چانسز کېدای شي نو په اول ټرایمیسټر کې یا په دویم ټرایمیسټر کې یو فیمیل ته ګیډه خرابېدل یا دستونه کېدل دا صحیح علامت نه وي نو دا هم زیات نقصان کولی شي کوشش کوئ که تاسو دال خورئ یا شوپړ وي یا غوښه وي یا کم بیلنس ډایټ وي نو د دې خبرې زیات خیال ساتئ چې دا صحیح طور پر پخوي کچای بالکل مخوري ولې چې دې سره زیاتر نقصان تاسو ته رسیدلی شي دغه شان که بازار نه تاسو چرته فروزن غوښه راوړئ چرګ راوړئ نو دا پکار دي چې صحیح طور پر تاسو ګرم کوي ولې که دا تاسو صحیح طور پر ګرم نه کوي دغه شان یې وخورئ نو دې کې چونکې بیکټیریا زیات وي او دې په خوړلو سره تاسو ته ګیډه به خرابه شي او چې کله ګیډه خرابه شي نو دا هم ډیر نقصان کیږي دغه شان چې کومې سبزی تاسو د بازار نه راوړئ کوشش کوئ چې د استعمال له مخکې صحیح داسو صفه کوئ اینځئ ولې که دا تاسو صحیح طور پر صفا نه کوي وی نه اینځئ نو دې باندې ګرد غبار وي دوړې پی وي او دې ګرد غبار کې دې دوړو کې زیاتر بیکټیریا وي دغه خوراک که تاسو وخورئ نو د دې په استعمال سره تاسو ته نقصان هم رسیدلی شي او دغه شان چې کوم فروټس تاسو د بازار نه راوړئ ګورئ چې کوئ چې دا فروټ تازه دي صفا دي خراب خو نه دي او دې نه پسې ښکلې اینځئ چې دې کې که څه قسم ته ګرد غبار وي یا دوړې وي یا دې کې څه قسم ته بیکټیریل وي نو هغه تاسو استعمال نه کوي ولې چې دې نه زیات تر نقصان تاسو ته هم رسیدلی شي بعضې فیمیل داسې وي چې هغو ته د برګرو ډېر زیات شوق وي یا د سینډویچ ډېر زیات شوق وي په دې برګر او سینډویچ کې د غوښې وړه وړه پوټي وي یا ګنټه دوه ګنټې مخکې په دې کې پخري وي نو دا چونکې سړه وي کوشش کوئ چې دا برګر یا سینډویچ که تاسو کور ته راوړئ نو د خوراک نه مخکې ضرور هم ګرموئ که دا تاسو ګرم نه کوي په دې برګر او سینډویچ کې چې کوم غوښه وي د غوښې چې کوم پوټي وي او کې دننه بیکټیریا وي نو که دا تاسو استعمال کوي نو دې نه هم تاسو ته ډایریا کېدلی شي او دا ډایریا چې کوم د یو ښه علامت هم په پرېګنینسي کې نه وي دغه شان که تاسو هګۍ خورئ نو هګۍ د استعمال نه مخکې ښه پخوئ اسې نه چې تاسو کمې هګۍ استعمالوئ خوراک دپاره هغه ان کوکډ وي نو دا هم نقصان کولی شي کوشش کوئ چې کم هګۍ مریض کوشش کوئ که تاسو هګۍ استعمالوئ
هغه بویلډ وی یا فرای وی نو صحیح طور پر پخوي ولی چې کدا تاسو ان کوک ډوخري نو د دې په استعمال سره تاسو ګډوم خرابیدل شي تاسو انفارمیشن یا ټیپس چې تاسو سره په دې ویډیو کې ما شیر کو امید لرم چې دا ټیپس باندې بدی او دې خبرو باندې تاسو عمل کوئ ولی چې په دې خبرو باندې ک تاسو عمل وکئ نو حمل دوران کې کڅه قسم ته کمپلیکیشن راځي یا پیچیدګي راځي نو دوه نه بو تاسو څه حدا پرې محفوظ وئ د خپل ځان او د خپل صحت ډیر خیال ساتئ او دا ویډیو که تاسو خوښ شوی د نورو کسانو سره شیر کئ او د خپل صحت ډیر خیال ساتئ امید لرم چې دا ویډیو تاسو خوښ شوی که دا ویډیو تاسو خوښ شوی نو دا ویډیو نور سره ضرور شیر کئ چې هغه ته هم تیز زیاتر فایده ورسی او د شاست په نوم چې کوم چینل دی دا ضرور تاسو سره او دا ضرور سبسکرایب کئ ولی چې په دې چینل کې اکثر زه داسې ویډیو اپلوډ کوم چې د هغې ویډیو تعلق ستاسو صحت سره وي تاسو خوراک سره وي د ډیزیز سره وي د ټیبلیټس وغیرہ وي انشاءالله آئندہ دپاره به زه دا کوشش کوم چې بهترین نه بهترین ویډیو تاسو ته اپلوډ کوم ډیره مهرباني شکریہ